ټپېزي سو شریکه کما ټپېزي شات مننه پتو مدونو یک کلکلم زید خلکو مخ کې خلکلم ورته د کلی جرګې پړکړم جانا د خپل لا سمړکړم پک مسترګو بمې قبر لرازی نا دغه د کور دادی کو صدا داستا سو چمستا سو محل دا راوست تالم جرگا دا زما اوستا یاری پسدا دشین غمی گوتی زاری در تکو ما پچا ودان بکل کوروی زړه مې پتا پسې نسکور وی نه يم خبر کزړ دي تور وی د زور ورو بس زور وی د جانان خپل لا مړ دي د ناراضي نا پچا ودان بکلې کوروي زړه مې پتا پسې نسکور وی نه يم خبر کزړ دي تور وی د زور ورو بس زور وی د جانان خپل لا مړ دي د ناراضي نا خکلو کې دنګ ښکاری ګیارا لا چی لونګ ښکاری ګیارا مات گل رنگ کاری گیارا چات بسنگ کاری گیارا ما دی سپلو لنو کرانی ولی دینا خلق از دی پکر بیمار کلم دگڑنگو نوی گزار کلم زبت خپلا شمل زار کلم ما ویل نر سڑے بیار کلم د ڈب گرئی پی جڑا گانو آوڑی دا ما زی خپا پا کبر نیم ستڑے زپ قدر نیم زړ صبر ته صبر نه يم ملګرو ستاسو خبر نه يم زه خو په ډیر د لجانا نه اوخته یم زه د پښتو کچکول په غاړه ګرځوم لیونۍ زد خیراتونو ملنگ نیما خیر د پختو د پختنو را ټولو مالی ونی زد خیراتونو ملنگ نیما دا خکل سوک دے دا سغواڑی دا زمان زلو نورات غواڑی د دې زګینا وات غواړي نه می خیر در تزړ غواړي نه پراست ای در ته دعا کولې شما چنار لونګ کاری ګم یارا کسو ګل رنگ کاری ګم یارا تا تا ملنگ کاری گم یارا او تا تا بسنگ کاری گم یارا کل چیزان لشم نو دا پی کر کو ما دا دیر خیالا او بجانان ما تا ویلی شازاد ملنگا ملنگا دیر می یادی دی او خراز ملنگا ملنگ ڈیر میں یاد دے
डेरा मनाना ये डहान डेरा।